الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمي ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم دار الشريف اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين مؤمنان در رسول الله صلى الله عليه وسلم د سیرت مبارک هغه برخه چې شمایل وته وي دا غي شروع مکلی و غالبا د ربیع الاول میاشتې د ابتدا تیر جمعه می دو اختو مبارک خبر کرده و تاس در رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خشتا و مبارک و اختا یو خبر می اوس را یادش و غالباً چه دامی نده کرده دو اختو مبارک داسی تی نیغ نیغ نو معمولی معمولی هنده گلگوتی والی پکیو دیر نه چو ویخت مبارک بی
لامدو غبه من قص كن راوق دبشو يا بتشوت شنو لك بلان شو داس لك لك طوالي بك بعضي بعضي خلقو دا ويختي داس يقول قتي شيء من قص بك كارنو كي داس لو داسينو سام يختو ما مولي غن داس بوش ويختبا من قص سر راوق شو تلام دبو او تشوت بش لك بداس لك لك دا غبكيو پیچ غوندې دا پکې معمولی غوندې داسې ویښته مبارک سترګې مبارکې تکې تورې وي دا تورې زیات تورو او سپینې زیات سپینو رانجه به مچول خو صحابه فرمای شمایل ترمیزی کې راځي چې کله کله به حضور مبارک رانجه به نه اچولې خو موږ به ویګنې رانجه اچولې سپین به زیات سپین ښکارېده تور بزياد تك تور خكال اور انجب اچول عليكم بالاسم دي اسم ديو قسم رانجري چ تك تور ندي داس لگ يو زر اون سروال اون دکي مكه مكرمه مدينه منوره کي ملاوي اغه به ما سخته نه چول خصوصي غا خاص کر اس خو پدي بوتلونو کي اغه کي رجلو مبه وتوي در رسول الله صلى الله عليه وسلم خاص رجلو مبه او یو طرف ته بل طرف ته دواړو سترګو کې به رانجه شول او د دې اسمه د رانجو صفت هم فرمایلې ته دې سره نظر هم تیزیږي او دا ویخته چې کوم د سترګو د دې دنه دا وسره وګدیږي دا د سترګو حفاظت کوي دا چې چا وګدی نو سترګې وسره زیاتې محفوظې او د حضور مبارک صلی الله علیه وسلم دا ویخته چې دا وګدو او تک تور د روزي مبارک تک تورې او نری او خشته پوزه مبارک چې وا غوندوم نو ډیر زیات وګدم نو بالکل برابر وا او پاندازه کې باندې ښکارې ده د غوندوالي په نسبت سره نری وګدب ښکارې ده لګ دې طرف ته لکه زیاته مایل او خپل بخکارې رنگ مبارک د رسول الله صلی الله علیه وسلم تک سپینم نو تک سورم نو بلکې د دوالو مجموعه وا یو صحابی نے تپوس کو چاچی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مخ مبارک دس د توری پشانتی تک سپین پڑکے دوا اغیو فرمائے نا بل قمر دس پوگمے پشانتی تو رو خود تک سپین ہے سپوگمے کی سروالی او سپین والی دا مجموعی جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے چې تک سپینه سپوږمۍ وه د څوارلسمه رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف فرماو نظرت نظره الى القمر ونظرت الى وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم لوجه رسول الله صلی الله علیه وسلم احسن عندي من القمر د سپوږمۍ نه زیات خشته احسن د اسم التفضيل سیغه ډیر خشته وه یو شاعر وی چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کیا انصاف ہے چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کیا انصاف ہے ان کے منہ پر چائیاں احمد کا چہرہ صاف ہے اگر بمخدا غنہ دی حضور مبارک صفا خشتخ کر مومنان د سوروالی د سپینوالی مجموعه وا او خکل بخکاره د هجرت په وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته قریب یو علاقه ده پاری کې یو کور و غي وسیدل د دې لپاره چې په دې لار مسافر زی مونږ د غي خدمت وکړو وګي بای اوټلې خو نه وکړ وګي بای نو مسافر به مونږ راولو ډوډۍ چې انتظام وکړو کټ بستر کا شپه کې آرام کوي بیماری مونږ به خدمت وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دغه ځای ته راغنو او په دې پوهیو چې دا خلک پرې میلمنو خوشحالي نو هغې له ورغې چې هغې له ورغې
دا ورزوه او دا ورزي ګړي بيزي بارستي نو دغه بيبي مشره بيبي بوده اخاوند کور کې نو هغه ګړي بيزي استوي بارتل ام معبد وتوي ادي رضيات خوشاله شو چې ملمانه رولو چې بیا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولید الله اكدك شو مون پورتو کوي اكدك شو داس شو قسمونه خولي ما داس هستي چې تنه لري دي داس قسم شکل دا دومره کل دومره خشتا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل چې مونږ دلته ډیر نه ساري ګمونږ زو ایو ته وی چې تاسو به خامخای ساري کې چې زما خاوند دا ګډي به زیرا ولي او پېته ول شو تاسو له درکو او تاسو اوس کې نو علي بازه نو یو بيزه ولا علا ودا سي ګټ کې ور پیدا ور غونډه شوی و نه جوړه او بیمار نو رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل ويدغ بزرع لولاشه ابي بي ور فورداسي مسكه هوندشوا سيدي گري بيزي ساتلي ندي نو پدي نه پويگي طول پیغمبرانو گري بيزي ساتلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل ما من نبي الا راى الغنم ويداسي او پیغمبر تیر شوی ندي چا دا گري بيزي ساتلي ندي صحابه ورته وي وانت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم او تاسو وي طائف کې مخفل رونو سره به رونو خويندو سره ګډي بيزي ساتلي طائف کې چولو کوالي کم تیر کړي هغه وخت کې رسول الله صلى الله عليه وسلم ګډي بيزو پسې روان ابراهيم عليه السلام کنده کې ساتل مؤمنان ودار الاول شا ابي بي داسي مسكش چې دین نه پويږي اخو بیمار ده او چې بیمار ساروي نه پم نه کوي هغه خوراک نشي کول او نور کنډک سره تلیم نشي او دی وی چې دار له ولا شه حضور مبارک حقیقت کې دا خبره کړ او یره کته را له ولا شه نه دا په پیو کې هغه بیا مسکه شو حضور مبارک په لاس راکوي زوی لښ چې لوخي رول وي غټ بالټي رول غټ لوخي چې کوي اچلو لا غبیبی و تکینا سا ڈکش بل لو خلو لا غم ڈکش بلم ڈکش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے پیچ ورکل یو کس لے ورکل بل تے ورکل بل لے ورکل ٹول اس کل نمبر پا نمبر او ابو بکر صدیق صاحب لے ورکل ٹول اس کل اخر کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کل او چھ سون لوخیو اگر ٹول کی اٹول تینا ڈکش نیکانو خلق اس راسم برکاتی نو داخو سردار دو جہان دے دا خو د پیغمبرانو امام دی امام الانبیاء دا خو بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر الله پاک پس د نمبر دی کائنات کې داسې هستی بل کم زید داسې بل نشته الله داسې بل نه پیدا کړ مؤمنان حضرت ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ دا یو صحابی دی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په صلح حدیبیه کې کافر سره صلح وکړه هغه کې دا خبره هم لیکلې وه چې زمونږ کې څوک داسې کافر وکړي چې یا مسلمان شي هلته درشي نه به مونږ له واپس راکوي چې ستاسو نه څوک مونږ له راشي به مونږ تاسو له واپس نه درکو یک طرفه خبره وه ټول چې داسې قسم خبرې هغې کولې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره منلې صحابه خفه وو چې د الله رسول دا خو یک طرفه خبرې دي ټول حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هغه الفاظ چې څه ویلي دي ترجمه معنا یې دا ده چې زه دا مقزلی دی نشم دا اللہ رسول داس دی داس کسم خبری کئی دی دا وسر منل ندی پکار حضور مبارک و فرمائی دی که خیر دی
بس صحابه په دغه تسلی وشو چې الله محبوب صلی الله علیه وسلم فرمایي دي کې خیر دي کې ضرور خیر ټول فیصلو کې خیر او مقدسه وا دغه تکبر او تکبر خدای پاک ورماتي دا رست موږ د پرم یو تعلیم شو او سړي ډیر متکبري ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت باندې عمل کې خدای پاک بستا مدد کوي یره د دې نیکانو خلکو به سوې دې دې کې په دې جمعات کې روغه کې د صلح مخکنه خبر تاسو دې مشرانو ته بیا دي په لوډن بابا جی صاحب چې براغې نو دا صلح به کولې روغې او ډولې به استې سنتونه به کېدل هغه صلح کې یو کس د خولې نه هغې په مخکې به ډېرې چا څه خبرې نه کولې خو راشي په کې هسې هر کس مخلکې د نیکانو خلکو په مخکې به ادبي نه وي په کار دا سړي باندې ور واپس کېږي به یو سړي داسې لکه تېزه خبره کړو چې بل جواب ورکړو بابا جي ورته چې وایي چې ته جواب ورکړې نو ښه دي که نه چې الله ورکړي وایي بابا جي چې الله ورکړي وایي بس ته چپ شي الله جواب ورکړي به بیا بل شان دي که مونږ ټولو دا تعلیم زده کړه که چې الله جواب ورکړي به بل شان دي مونږ بس یو چې الله جواب ورکول بس یي چې الله کوم قسم جواب ورکړي به بل شان دي مؤمنان دا یک طرفه خبر و خو وی من له وسره پدې کې یو کس مسلمان شو حضرت ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ او مدینه منوره ته راو تختید دو کسان ور پسې هلته نه راغلل وی دې مونږ له راکې تاسو مونږ سره جبه کړې تاسو مونږ سره لیکل کړي تاسو مونږ سره صلح په دې کړي دی و مونږ لراک ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ په جړا شو د الله رسول دی له میمو ورکاو زه چې سفر سره راغلم هغې نه به محروم پاتې شم ما خو وی چې زه به د الله رسول صلی الله علیه وسلم ته مخامخ ناست یم او دې مخ مبارک ته به ګورم دینه بس محروم پاتش دی له میمو ورکوه زما د لاسه دا خبرې هم داسې ووته هغه الفاظ داسې دي چې داسې معنی جوړېږي زما لاسه به داسې څه کار وشي دا بخنی حضور مبارک صلی الله علیه وسلم وفرمایله په خبره پوه شو صحابه هم ډېر هوښیار خلک حضرت پاک صلی الله علیه وسلم جبه کړې ده جب مطابق بوز دی ورکی اخو بلا خبره نکی او مکه خبره وکی حضور مبارک نم زیاتو خیار سوکنو او دا داغی شاگردانو نمو خیارو دی خبره تا خیال کوي نیکان خلقو خیاری بسل وی سوکنیش تا چی دی پوی کی بس صحابه دا مطونی ویراش دا بل خبر دی پس بیا رازم ہو لگا اگر دو کسانو لے دیو آلک روانی کر چی روانی کر چی لگ مخ کے لارو سو وقت سفری وکر را سی مزالی وکر دوالو سر توری دی او دی خود تش لاست یو زی که دما کئی نو اگر یو کس پی رو بچی یر دا تورو دا دا سیده چه داده ده زرو کسانو جواب کهیم دا دا سی تیره ده دا دا سی ده ده دا سی ده ده بانی ما دا کری ده ده بانی ما دا کری ده و تناسته او ری اگه سات نوی مسلمان شوی ده پوره ده شریعت احکاماتو نمنه خبر صفتونه کهیو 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 لگیا ده ده بانی رو بچه یه پا دی که ابو بصیر ده دلو تنه هم ده توری تا گوته که چه دست توری اثاری تیو اگه بل چه دا شی ولید بس منډه کړه هغه ته پته ولګېد چې بل دې زما خیر نشته کافر د رسول الله صلی الله علیه وسلم غېګل ځان رو رس او ابو بصیر صاحب ورپسې د امر پسې رو رسید اوس هغه دغه وخت کې اوس دا خبره ما چې کومه کوله د الله رسول هغه ورکی به ولا خامخه
اذا لا رسول ما مي ورك اول اغوي تقول زدي يا وازن شنبوت ما سر بتخبل صحابك اغيب يا سر بوزي او اسن زما دل اس بیا سه حرکت وشي دا جاري ما مي ورك اول ويلا سوكنيش تشي دي بويك نو صحابه هو خيار بس دوي نيو صحابي دي خواك تختي دي نشي دي زين قلت خو جبه شوي ده لكل شوي چې دل ترالي نو خامه خبري ورکی دي زنه چې بار شنو بیا خو جبه نه ده کنه جبه خو خدا زهري بس بس هغه منډه دا لا سوت صحابه هو خيار او خيار تم دیر کار کوي ګورې چې دا کمقل سړی دا غنه کمقل کار نه کوي دې بارے کې ته بیا بل خبره کو دین باندې پوهیږم ګورې او خيار سړی چې خيار سړی لا غزله بدن نه صفای هغه د دین فیصله کولی شي صحیح طریقې سره چې خيار نه فیصله نشي کول هغه نه به خبره خطا کی مومنانو لالو نو د دریا په غاړه دیره شو بل رز بل صحابی مسلمان شو امو سره دیره شو بل مسلمان شو دریا په غاړه لوی جمع جوړه شو قربانو سره عادت تی بوټی موټی وغیرہ دا خوری وخت پاس کی دی کافرانو بدا مسلمانان لوټل چې قافله بتلنو قافله کې خوډیر سامان کافران بور پسې راوته بل لوټل بس دی چې ودغه چې سونه کسان جمع شو چې کافرانو قافله براله به ولوټله بیوم ته نشوتله کافران چې چا وسره دا معاهده کړو چې تاسو به موږ له چې موږ څوک درشي به موږ له راکوي هغه رالو مینتونه کوي چې دا فیصله واپس چې موږ نالو دې کسانو نه موږ خلاص کړي د الله محبوب ما وی چې دې کې خیر دغه خیر په کې چې په مینتونه رااله دا فیصله واپس شو بس چې تاسو له څوک راغی بس تاسو بس موږ له بنده واپس کړو دا خبره شو ابو بصیر رضی اللہ تعالی عنہ دا فرمایلی چې ما پسې بد الله محبوب صلی الله علیه وسلم خامخا خطر علیږي او زه په دستر ګوینم چې کله هغه خطر راغی چې راځي د غزینا اخته او قتل او په جلاش د دو سخیری سات ته وفات کی یا الله زه چې سره پر مسلمان شوم چې زه به د خکولي مخ ته ګورم زبا تا مخامر زبا خدمت کم اوس خود زد آغی دا کار نیم اوس بس کی اخاتی رسینی دا پاس اکی خود پا جلا شو چغی والی او ساتوی بات صحابه طول مینو پا رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ پا خکولی مخمال مین ما خبره دا فیصلی تاس تا کولا چه فیصله دیندار خلق او دزلن پاک خلق اغه خلک فیصله کولی شي او غي په فیصله پويږي دا د ارچا کار نه سليمان عليه السلام باندې یو امتحان راغی امتحان دا راغی چې دی باتروم ته ورغی ګوتمه وسره وه هغه ګوتمه بيبي ته حواله کړه یو سرکشه جن ناغی فرید سلیمان علیہ السلام شکلی جول کو بی بی تیوی گتما را که آغی والا ورک شکلی ما غسی جول کلی گتما کی حکومت آغا مهر رود طول چل دیکیو آغی واچو لو تختلا آغا پا شکل سلیمان علیہ السلام چرا ہوا تو چه مخ کتلو پولیس پرین خو ویزا سلیمانیم وی سلیمان خو پا تخت ناست دلالو مزدوری شروع کرد مچی مار سرا مزدور شد دل تا چکم برکت پا دی حکومت کی وقت ختم شد د نبوت اگه حکومت خوصی نره اخ حکومت نو اصل کی نبوت یره داسې کارو شو چې
البركات بكي ختم شو نو دي خلقو وي چيرا سنگا چل نيكانو خلقو محسوس كا چيرا سچل دي داس معلوميگي غيب علم خو الله تري داس معلوميگي چي دي دا حالات بدل دي اسي نا چي دا سليمان عليه السلام ني و غيب علم خو سال الله تري پتا بسنگا لگي اسو خيار تي آتاو گو نيكان خلقو خيار اغی ته پته ده چې د پیغمبرانو د کورونو خدای حفاظت کوي د بیبیانو خدای حفاظت کوي نو په څه طریقه سره د نیکانو خلکو د بیبیانو ته خبر ورولیږه چې تاسو څه وایې چې دا په تخت تک ناست نو دا سلیمان علیه السلام دی اغی ورته په جواب کې وی چې خدای پاک دې زمونږ په کورونو بند کړی دی دا چې زمونږ په کورونو بند شو نو پوښه چې دا سلیمان علیه السلام نه دی دینه خبره معلومه کړه غواړي ها دې ته اوس د چا خیال دی دا د نیکانو خلکو چې هم سره علم دی او سینه پاکه ده هم سره عمل دی هغه ته کې یوازې په علم وینو ګوري دی ابلیس ډیر دی هغه ته علم نه وي ګوري ها چ عملی پینی الحمدلله زمونږ کابر دیوبند نلته ظاهر او باطن علوم دواله را روان دي سینیم پاک دي عشق رسول صلی الله علیه وسلم نه برپور دي او یوازې عشق هم نه دي کامل اتباع سنت هم ده وسره دا نیمګړتیا پکې نشته او ظاهر باطن د علوم نه پاک خلق دي ایدا ارسنه دي ته وی ورثه الانبیاء چې صرف معلوماتي وسره او عملي پيني هغه ته معلومات ویلي شي ته علم نه وي علم خو هغه دي چې هغه ورثه الانبیاء د پیغمبرانو میراثي نو پیغمبرانو سره یوازې ظاهري علم نه باطني هم ورسره هر پیغمبر ته ظاهري باطني علم دواړه چې دا دواړه ورسره نو دقه چې دی نو دا علم دی که دا ورسره نه بیا صرف معلومات یو سړي سره معلوماتي عملي پيني مثلا د شریعت مطابق ني پتلونونه اغوستي ګډ وړي کیمرې ته یې مخامخ او خلکو ته وایي ما خلک مسلمانان کړ زموږ به څه باور دی چې د رښتیا خلک مسلمانان کړ په دغه سیزونو کې خو هغه سیزونه کړي مړې پکې جمدې ښیي جمدې پکې مړې ښیي بلکې مخکې ما اورېدلي وو چا نه وي یو اشتهار کې پکې اتي روان وي په تېزه شي په منډه شي بیا والو ځینو اتي ملوتی شي چې اتي پکې الوتی شي ته پکې خلک مسلمانان کا او یا پکې کافران کا په دې سیزونو اعتماد نه پکار په شریعت کې دا گواہی د شریعت په شریعت کې د موبایل گواہی هم نه ده منظور کسان بزی غلطه به مخامخ اوري چې دا خبره ده کړی ده کنه ده کړی موبایل باندې آواز هم بدلی خلک د آوازونه بدلی نه اوس خدا چې سپونکي مونکي مو یو تیری اورېدلې مې چې هغه سره خلک آوازونه بدلی را بدلی دا ټول آلات دا څه چې دي دا به ټولې ضرورت کچا استعمال کړو څه خبره نه ده چې کوم پکې خلاف شریعت کارونه دي هغه ناروا دي او په شریعت کې د دې څه حیثیت نشته د گواهی یا داسې قسم مؤمنان څه خبره مې کړه سلیمان علیه الصلوۃ والسلام بیبیانو دغسې ووی بس خلک پوه شو هغه خلک نیکان چې وو هغه الله ته متوجه شو ذکر اذکار وظیفې شروع کړې دغه جن په دغه تخت باندې تنگ شو او دغه ځای نه والوت هغه ځای نه چې والوته اوس ورته دا پته ده که چېرې دا ګوتمه سلیمان علیه السلام له په لاس ورله او دې حکومت ته راغی نو زما خیر نشته په دې پیریانو مې رانیسي په دیوانو مې رانیسي او ما له سزا راکوي قدرت چې څه کوي هغه بل شانتې کارونه اغه لوري لاړو د دریاب د پاسه په میلیونو میلیونو مزل یو کو اغه لته چې تر ډیر لري په دریاب کې دریاب خو ډیر لوی کنه سمندر دا جازونو کې په خلک روان کړ سعودي نه یو ځل راتلو د حج نه چې څنګه د جدین جاز رو چت شو درې منټه پس ما وکړ نو موږ په دریاب روانو د پاس سمندر د پاس یره ما به ګړې ته په شیشه کې قتل درې پاوه موږ په سمندر د جاز په سفر روانو بیا وروستو جاز ډیر اوچت شو نو ما ته پته ونه لګېده چې بیا هم منځ کې وریځې مریځې مرالې نو سم نه ښکارېده چې بیا هم دریاب وو که نو بیا راته خو درې پوه ګړۍ باندې د جاز په سفر د سمندر د پاسه موږ روان
نو لو رجته قلت مو غرزوله چې دا دل په لاس ورنش سليمان عليه السلام خو مچ مار سره مزدوري کوله او دل به روزانه یو مې ورکول د پخول د پاره په دغه لدی چې ول مې ورکو چې کولو یو کاغه قلت ما پکې وا ومكروا ومكر الله خلق تدبير جوړي خو الله چې جوړ کې بل شانتي چې کوم ځای کې د کرامت طاقت راشي هلته عملیات کار نه کوي د معجزې طاقت راشي عملیات کار نه کوي کوم ځای کې چې د تکوین فیصله راشي عملیات کار نه کوي سلیمان علیه السلام په شان تي لوی طاقت والا به بل څوک وو دونه لوی طاقت به په جناتو باندې هغه باندې مسله راغله او چې خدای ختمولو د نیکانو خلکو په وظیفو په ذکر اسکار چې الله ته څه چې الله کوي هغه کار کوي نه جنات سکولی شي دا ټول مخلوق دی چې خدای ولا طاقت ورکړي اوبه کی سبب به جوړ شي چې خدای دا سبب ختم کی سبب به ختم وي اصل فیصله ده الله پاک دی اصل تعلق الله سره پکار د تکفین فیصله ده الله پاک دی کرامت طاقت ده الله پاک دی حکومت ده الله پاک دی چې کله بدلول غواړي دا زمونږ عملونه دي چې د حکومتونه خراب دي چا باندې به امتحان وي په چا به عذاب تا هم ده ګوره ټولو باندې عذاب نه نیکانو خلکو باندې دا امتحان وي امتحان کې د هغې ترقي کی آخرت ښه کیږي نورم او بدانو باندې بیا عذاب وي که عذاب وي او که امتحان وي نو خدای دې ختم کړي او الله تبارک وتعالى دې د فلسطین د مسلمانانو مدد وکړي او يهود دې خدای تباه برباد کړي یو کار خو کې کنه د يهودو د مصنوعاتو باندې خو په ځان پابندي ولګېده چې دا به نه کوو که مونږ وایو چې مونږ د یهودو یو څیز استعمال کوو د هغې پیسې لاړې او په هغې کارتوس وشو فلسطین مسلمان پرې ولګې ته به سره برابر شریک شوی بږي دا کوکاکولا د پیپسی دا سپرایت دا درې واړه ما اورېدلي چې دا د یهودو دي نور هم شته تاسو به د مونږ نه ښه پوهېږئ ما سره خو ساده موبایل هم نشته په دې نیټ میټ باندې معلوماتو کې څومره د یهودو مصنوعات دي دا ختم او دا خلک دا ټولې دنیا ته خواره کوي چې ټوله دنیا مسلمانان انشاءالله د یهودو څه قسم مصنوعات دي به نه استعمالو لاس اوچت کې الله د مسلمانانو ملګري یو او د کافرانو خلاف یو نعره تکبیر نارا تکبیر نارا تکبیر مجاہدین اسلام مجاہدین اسلام مجاہدین اسلام کفر مردہ باد کفر امریکہ مردہ باد امریکہ امریکہ اسرائیل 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 اندوان د شمالي کوریا صدر کافر دی هغه وایي چې دا مسله د ازادۍ ده یوازې د مسلمانۍ نه ده مسله د ازادۍ ده او ټول مسلمانان ملکونه نن هغوی صرف مذمت کوي صرف مذمت باندې ځان خلاصوي وایي دا خبره که زمونږ وه وایي ما به نن جوهري اختیار تجربات په دې باندې کړو دې کافر نه خو لکه ببرت والې او بېغیرته حکمرانانو د مسلمانانو بېغیرته حکمرانانو د دې کافر د شمالي کوریا د صدر نه خو لکه ببرت والې کافر دی او دا خبره کوي ایمان پکې نشته او کافر دی خو منافق خو نه دی کنه منافق خو بل فی الدرک الاسفل من النار دی کنه منافق د کافر نه لاندې بي کافر دی خو منافق نه دی ځکه دا خبره کوي که منافق وي بیا به دا خبرې نه وي کړې الله دې د مسلمان او د اسلام په خپله اوس موږ تلین شو هلته دا زمونږ د وسه خو نه ده کنه دا د دې بېغیرته حکمرانانو د وسه ده هغه بېغیرته دی نن د دې د ګریوان به انشاءالله دغه مجاهدین نه نیسي کله چې د پاکستان جوهري هتیار تیار شو مې اټم بم تیار شو هغه وخت کې
په فلسطین کې جشن مناو شو او دوی چې دا د پاکستان بم نه دی دا د اسلام بم دی او يهوديان ووره مونږ له هغو هری هتیار لاسه اوس که تاسو لاس په اوله کول نو مونږ له لاس له جوهری هتیار را له مونږ تاسو جواب کولی شو نن هغه د بی غیرت حکمرانانو په لاس کې دی نو څنګه به داسې کار وکړي هغه غیرت والو دا د مري سلګې وی او خوشحاله دي جاري نه دی دلته کې یریږي اتنی هتیار ورسره دی بیا هم یریږي الله دې زموږ په حال رحم وکړي الله مونږ وبخښه مونږ معاف کړه دا سال دی الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين الله دا يهود تبا وبربادك الله مجاهدين الله حماس لفتح ورك اسلام لفتح ورك مسلمان لفتح ورك سمرچ شهيدان شو درجات پورتك الله کس گناهونه تشوی غم و بخا دیر پا ظلم سر شهیدان شو کم چه مظلومان دی تیز خپل در مدد و که غیبی مدد و که غیبی مدد و که الله تا تی نرازی شا تو سر مدد و که امتحان ختم که خدای پاکا مسلمانان و سول ملکون دی صحیح مجاهدین لپلاس که ور ولی و اتفاق ور که الله دا طول دنیا دا مسلمانان و اتفاق نصیب که الله اتفاق نصیب که الله زمون دا ایمانون مضبوط که الله زمونږ ایمانونه مضبوط کړي الله یهودو د هغې مصنوعات تباه برباد کړي اسلام پورته کړي مونږ له مرګ د شهادت راکړي وصلی الله علی خیر خلقی محمد وعلی صحبه